نهادهای امدادرسان خارجی که همواره با شعار کمک به نیازمندان بدون در نظر داشت مسائل سیاسی خود را متعهد می‌دانند، در این اواخر به دلیل موضوعات سیاسی از توقف کمک‌هایشان برای مردم افغانستان هشدار می‌دهند. به تازگی 4 گروه عمده خیریه بین‌المللی فعالیت‌های خود را در افغانستان به حالت تعلیق در آورده است. سلام، وقتتان بخیر. پیرامون همین موضوع بیشتر صحبت میکنیم با آقایان هواد زازه، کارشناس مسائل سیاسی، آقای دکتر حاطف مختار، رئیس مرکز بین‌المللی مطالعات استراتژیک افغانستان که از طریق خط اسکایپ از کشور آلمان با ما وصل هستند، و همچنان آقای عبدالله احمدزی، کارشناس مسائل اقتصادی که تا لحظات بعد با ما خواهد پیوست. آقای زازه، اگر بحث را با شما آغاز کنیم، کمک های بشردوستان چنان که از اسمش پیداست برای مستمندان است، چرا باید این کمک ها سیاسی شود و به عنوان وسیله فشار بالای مردم افغانستان استفاده شود؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو تا خقیل مختار صاحب تا همدارنگ دا ملی تلویزیون طول قدرمن و عویزتمند و لیدونکو تا سلامون و احترامات رو اندیکو با. علیکم سلام. لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه، د بشر حقوقو د بشر بشري مرستو نوم نه پیدا ده چې دغه مرستې باید بشري وي، غیر سیاسي وي، او دا په دنیا کې د بشر د بشري حقوقو د تامین لپاره، د بشر د لاسنیوي لپاره دغه مرستې ترسره کیږي، ټول هیوادونه ترسره کوي. اما متاسفانه لکه څنګه چې د ملګرو ملتونو له جوړښت څخه داسې معلومیږي، همدارنګه د دوی ټول بنسټونه دا ټول سیاسي دي او د څو هیوادونو تر اغېز لاندې دي. که چېرته په کوم هیواد کې یا په دنیا په کوم کونج کې د دوی سیاسي اهداف تر خطر لاندې وي، یا هلته د دوی هغه سیاسي موخې نه ترلاسه کیږي، یا د دوی هغه ملاتړ یې هلته واکمن نه وي، نو دوی بیا یا د مرستې سیاسي کوي، او همدارنګه دوی نه غواړي هلته بشري مرستې وکړي تر څو هغه هیوادونه یا هغه دولتونه چې په هغه هیوادو کې واکمن دي او واکمني لري، هغوی تر خپلو خلکو یا د ولسونو تر سیاسي او اقتصادي فشار لاندې راشي. متاسفانه دغه اعلان موږ هم خواشینی کړي یو، ځکه چې افغانستان له یو داسې برخلیک سره مخ ده چې غربت، فقر، کډوالي، همدارنګه ډېر بد حالت، اقتصادي حالت سره مخ ده، او په داسې یو وخت کې چې بشري مرستو ته افغانان ډېر تر نورو ډېر اړتیا لري، د دوی د مرستو قطع کول یا د دوی د فعالیت درول د ژور تعصف وړ ده، او موږ په دوی باندې غږ کوو چې حداقل د افغانستان په داسې یو وخت کې که دوی په رښتیا هم بشري اخوت لري او دوی هم په نړۍ کې د بشر د حقوقو لپاره، د هغوی د حقوقو د اعادې لپاره مبارزه کوي، او هغه څه چې دوی شعار ورکوي هغه په عمل کې عملي کړي، او دوی دغه مرستې غیر سیاسي کې، لکه څنګه چې زموږ غوښتنه ده، د ولس او د بشر غوښتنه هم دا ده چې باید هغه سیاسي لوبې چې په دنیا کې روانې دي، بشري هغه بنسټونه باید هغې پورې تړلي نه اوسیږي، او دوی وکولی شي هغه مشکلات او ستونزې سره چې د نړۍ په هر ګوټ کې مخ وي، بالخصوص لکه اوس چې افغانستان ورسره مخ ده، هغوی ترېنه مسؤون وي. که چیرته دغه بنسټونه او نهادونه غیر سیاسي وای، که دوی چیرته په واقعیت کې د بشر دپاره په دنیا کې کار کولی او دوی بشري اخوت درلودی، نو دغه فیصلې به دوی نه ترسره کولی، بلکې دوی به خپلو مرستو ته لا هم هغه په اصطلاح باندې تجدي زور ورکړی وای تر څو وکولی شي افغانان له دې بحران او اقتصادي ناورین څخه ووځي. خو متاسفانه لکه څنګه چې موږ ولیدل، هغه هیوادونه چې په اسلامي امارت سره په سیاسي لانجه کې دي او سیاسي چنبازۍ کې دي، د هغوی تر اغېز لاندې دي، او دغه بنسټونه نه یوازې دا چې سیاسي دي، بلکې تر خپلواکۍ هم تر پوښتنې لاندې راغلي ده. دغه هیوادونه چې مثلا دغه بنسټونه ورپورې تړلي دي، فکر کوم یو د آلمان هیواد، همدارنګه د انګلستان کوم خیریه بنسټ، د هغوی دغه فعالیتونه درولی دي. اما په عموم کې زموږ غوښتنه دا ده چې د ملګرو ملتو کوم نهادونه او بنسټونه چې دي او دلته فعالیت لري، غیر سیاسي فعالیت ته دوام ورکړي، او هغه غوښتنې او توقعات چې په واقعیت کې افغانانو په ټوله کې ټول بشر له ملګرو ملتو څخه لري، او دوی یو داسې نهاد ځان معرفي کوي چې په ټوله دنیا کې د بشر د حقوقو د اعادې لپاره موږ مبارزه کوو، او دغه نهاد او بنسټ چې کوم رامنځته شوی د اساس بنسټ د دوی شعار دا ده چې موږ د بشر د حقوقو د اعادې لپاره، همدارنګه د ملتونو او د دولتونو ترمنځ د جوړجاړي لپاره یو بنسټ ده. نو موږ غوښتنه دا ده چې دغه مرستې په داسې یو مقطع یا په داسې یو زماني مقطع کې چې افغانان ورسره
په ډیر بد حالت کې لاس او گریوان دي، غیر سیاسي کې او دوی خپل فعالیت لا دوامدار کې او په داسې وضعیت کې چې مونږ قرار لرو دی د وټلو د پاره مونږ سره لاس نیوي وکي. ولی آقای زازی مشخصا چرا باید سیاسی شوه؟ دلیل سیاسی ساختن این کمک ها چی است؟ خلاف شعاری که میدهن و میگن که این کمک ها بشر دوستانه است؟ ما مخکې یادونه وکړه چې دغه بنسټونه چې دي د خپلواکه نه دي. ګوره که جرمني دلته کومه مرسته کوي یا انګلستان کوي یا کوم بل هیواد کوي یا مثلا اروپایي ټولنه کوي، دا ټول په سیاسي موخو باندې ولاړ دي. که چېرته په سیاسي موخو باندې ولاړ نه وای نو دوی به دغه پرېکړه او دغه فیصله نه کوله. نو دا په ځای صورت مشروعیت کاري نه را زیر سوال نه میبره، خلاف آن چې میگن مشخصا عمل میکنن. دقیقا ګوره په مجموع کې ما د ملګرو ملتونو یادونه وکړه چې ملګرو ملتونه په خپله هغه خپلواکي نه ده ساتلې، ځکه چې د یو څو هیوادونو یا د مثلا د په خپله د امریکا تر اغیز لاندې ده دغه بنسټ او نهاد، ځکه چې په اصطلاح باندې که ووایو د امریکایانو یا د هغو پنځو دایمي د امنیت شورا د غړو هیوادونو یو مایکروفون ده دی به ملګرو ملتونه، تر اوسه چې کوم فعالیت دوی په دنیا کې ترسره کړی ده او هغه کریر چې دوی وګوري چې دوی په کومو هیوادونو کې څه کړي دي، نو دا په عموم کې او په مجموع کې دغه بنسټ سیاسي ده او د یو څو هیوادونو لخوا اداره کیږي. نو په داسې وخت کې او په داسې زمان کې چې دوی هغه پریکړه کوي نو دا په خپله معلومیږي چې دوی موخې او اهداف په افغانستان او په ټوله دنیا کې څه دي. او یو بحث چې هغه د ښځو بحث، که چېرته دوی دغه بحث ډیر مطرح کوي چې د ښځو حقوق او د ښځو تعلیم او زده کړې، مونږ هم دا خبره کوو، ټول افغانان دا خبره کوي. تشکر آقای زازی. به این مورد دوباره برمیګردیم، به شما با صحبت خواهیم کرد، اما اجازه بدین یک سوال از آقای مختار پرسان کنم. آقای مختار، این کمک ها در صورتش به مردم افغانستان میرسه و باید برسه، حضور کارمندان زن چند تا خانم به نظر شما خیلی با ارزش هست در کار کردنشان در این نهاد یا در این مؤسسات که او سبب شود تا میلیون ها افغان از این کمک ها به بهره بمانه؟ سلام به شما و مهمان گرامی شما و از طریق شما به ملت مسلمان و مجاهد افغانستان. علیکم السلام. یکی خو موضوع این که خانم ها در یک مؤسسه خارجی کار بکنند، دولت افغانستان با در نظر داشت قوانین بین المللی حق دارد که من حیث ناظر در این مورد متوجه تمام مسائل باشد. یعنی هیچ مؤسسه خارجی بدون تفاهم با نظام افغانستان یا با هر نظام دیگری که باشد حق ندارد در افغانستان فعالیت های خود را بکند. از طرف دیگر مشکل دنیا با جهان مشکل ارزشی است، مشکل از این که بهانه می تراشند که باید کمک ها را ما مشروط می سازیم. خب این موضوع داخلی افغان ها هست، مکتب و هنتون و همه مسائل موضوع خود داخل افغان ها است. و از طرف دیگر دولت هم حق داره در رابطه به منافع ملی خود، در رابطه به چارچوب منافع ملی خود ناظر تمام کمک ها در افغانستان باشه. مثلا اگر یک مؤسسه میه در افغانستان کار میکنه، قبل از این چار به چار اصل باید مراجعه شد. یکی مؤسسه کی است و پولش از کجا میه و به کدام اهداف تطبیق میشه، و از طرف دیگر به دولت باید یا به نظام فعلی افغانستان راپور داده شد. از طرف دیگر در رابطه با مؤسسات خارجی ملاحظات مردم هم بود. خب ما ارزش ما و فرهنگ ما کلتور ما مثل واشنگتن یا نیویورک یا اروپا نیست. ما کشور جدا هستیم، تاریخ جدا داریم، باورهای جدا داریم، ارزشهای جدا داریم، فرهنگ و کلتوری جدا داریم. فرهنگ ما به ما اجازه نمیده که یک خانم بدون محرم از یک ولایت به دیگه ولایت سفر بکنن در بیا یک خانم در یک جای کار بکنه که اونجا 5-6-10 نفر خارجی باشه. و به این خاطر افغانستان یا امارت اسلامی نیاز بر این داشتن که یک کمیته نظارت را درست میکردن و او کمیته نظارت میتونست تمام کمک ها را هم ناظرش باشه و هم در چارچوب منافع ملی افغانستان بدیلی بر از یا پیدا میکردن که
خب خواهر اگر در مؤسسه خارجی کار میکنه به چه شکل کار بکنه، در کدام مؤسسات میتونه کار بکنه، میتونه در یونیسف چطور کار بکنه، چطور خانم ها میتونه واکسینا را به پسرا و بچه های افغانستان و دوشیزه های افغانستان برسانه. این زمان میشه که ما در چارچوب منافع ملی خود و در نظام خود قانون برازی داشته باشیم. موضوع دومی است که هیچ کمکی در افغانستان به خاطر رضای خدا نمیشه. هیچ مؤسسه هم بدون یک هدف خاص، یک هدف استراتژیک و استخباراتی در افغانستان نیست که در هیچ کشوری هم کمک نمی کنه. اگر شما بنگلادش را ببینید، بوتان را ببینید، هندوستان را ببینید، پاکستان را ببینید و کشورهای دیگری که در اونجا مؤسسات خارجی رول داره، بخشی از کارهایشان استخباراتی و اطلاعاتی است. اما ما من حیث یک ملت و من حیث یک نظام هر نوع کمکی به افغانستان می باید کمکش مشروط نباشه. ما هم در افغانستان حق تعلیم و تحصیل را می خواهیم. بزرگتر و بزرگان امارت اسلامی هم تعداد زیادشان با این باور هستند که باید در به مکاتب و پانتونها بروی دوشیزه های افغانستان باز شود. اما خارجی ها به بهانه از این که مکاتب بسته است، پانتون بسته است، اگر می خواهی شروط را اتخاذ بکنن، این در چارچوب قوانین بین المللی یک جای امری بسیار اشتباهی هست. به خاطر دولت ها حق دارند که در نظام خود قانون به خود بسازند. اما منافع ملی ما در شرایطی است که مؤسسات خارجی بله. و امارت اسلامی افغانستان روی گزینه سیوم بله. کار بکنند که او گزینه ای خواهد بود که کمک های خارجی هم نظارت شد و یک فضای امن برو خانم ها هم باشه که در اونجا افغان ها بتانه کار بکنند. تشکر آقای مختار، به شما برخواهیم گشت. آقای احمدزی شما را همچنان خوش آمدید میگیم به بحث. آقای احمدزی، آقای مجاهد گفته است که همه نهادهایی که میخوان در کشور فعالیت کنند موظف به رعایت قوانین و مقررات آنها هستند، نگفته که فعالیت مؤسسات ما عملا متوقف میکنیم. این موقف امارت اسلامی را شما چگونه ارزیابی میکنید در یک چنین شرایطی که افغانستان قرار داره؟ سلامونه اولی که هیله د میزګردنوالو ته خدای دې وکړي چې ښه غرمه پیل کړی وي. زه برای شما تاسو سوال ته یعنی د اقتصاد له نظره که مونږ وګورو افغانستان یو د درېمې هیوادونو له جملې څخه ده چې تقریبا زیاتره برخه مونږ بهرنیو کومکونو باندې ولاړه ده. تقریبا په خوا وختونو کې تقریبا دا 16 لسیزې کېږي چې مونږ متکي بهرنیو مرستو ته چې باید د بهرنیو مرستو پر بنسټ مونږ وکولای شو هغه خپل ژوند خپل فعالیتونه تنظیم کو او د همدې طریق نه وکولای شو مونږ هغه ځان او کورنۍ تغذیه کړو. په دې برخه کې چې اسلامي امارت کوم تصمیم نیولی، باید په لومړی کې مونږ هغه نهادونه چې په افغانستان کې د بهرنیو هیوادونو نهادونه دي هغوی ته مونږ یعنی یو شکل یو محتوا مونږ ورته وړاندې کړی وای چې په کوم اساس باندې تاسې په افغانستان کې باید فعالیت وکړی، ځکه د تیرو نظامونو کې څرنګه فعالیت و بیا دلته مونږ هغه قوانین ورته تبدیل کړي وای یا وس کړي وای یا هم څه تغیرات پکې راوستي وای چې په دغه تغیراتو تاسې کولای شئ چې په افغانستان کې فعالیت وکړی او له دې طریق نه وکولای شئ د افغانستان خلکو سره تاسې مرسته وکړئ. که چیرته دا برخه شوي مخکې خو دا به ښه اقدام وي، او که چیرته دا نه شوي نو د افغانستان اسلامي امارت هم باید په دې برخه کې یعنی په اتومات ډول باندې یعنی یو ځل پریکړه ونیول شي او بیا هغه په ټول افغانستان باندې تطبیق شي او دلته ټول هغه بهرني نهادونه چې دلته فعالیت کوي هغه کارونه ودروي. نو دا زما په نظر یعنی هغه زمونږ تقریبا څومره ځوانان چې دلته مصروف دي هغه که د اوناسو طبقه ده که د ذکرو طبقه ده یعنی دوی به بیکاره شي، یعنی دا ډیر یو درون بار به وي زمونږ تقریبا په اوسني حالاتو کې چې مونږ ګورو افغانستان له اقتصادي بحران سره لاس او ګریوان ده. ځوانان زیاتره زمونږ بهرنیو هیوادونو ته یعنی تقریبا که لږ ناس وضعیت اقتصادي ښه وي هغه له دې وطن څخه یعنی د شته مشکلاتو له وجې دې وطن پرېږدي او بهرنیو هیوادونو ته ځي. که چیرته دغه مسایل ورته ذکر شوي مخکې نه ورته ویل شوي نو
داخې هم که چیر د مونږ یو سرکې یعنی یعنی عجالتن یو پریکړه نیولې وینو دلته به هغه ځوانان ناهیلي چې ځینې بهرنۍ نهادونو سره هغوی فعالیت کوي دلته. او بل مهم بحث دا ده چې حتماً دلته که یو څوک یو ځوان راځي یو فعالیت کوي حتماً دا افغان ده، د افغان کورنۍ کې تولد شوی ده، د افغانستان ټول مسائل ورته معلوم دي. یعنی د زه دا نه وایم چې ټول یعنی یو څه فیصد به وي، ولې په زیاتره اندازه به افغانستان ته متحد وي دا کسان چې افغانستان لپاره کار وکړي. د یو ځینو یو څو روپیو په مقابل کې د میاشتې چې هغه تنخواه ترلاسه کوي دومره به هم خیانت ونه کړي چې افغانستان د افغانستان ولسونو لپاره هغه مضر واقع شي. یعنی که چیرته دغه سلسله مونږ یعنی مخکې نه هم تعقیب کړی یعنی له لومړی نه مونږ په دې باندې بحث کړی وای نو دا به ډېره نتیجه بخشه وای، هم به نهادونه دې ته حاضر شوي وای چې په همغو قواعدو چې مونږ ورته ټاکلي دي په همغو به مونږ حرکت کړی وای. او بل به مونږ ډېر سپورټ یعنی ډېر کومک د هغو هېوادونو ترلاسه کړی تر څو مونږ دلته نورې پروژې لا جلب کړې وای، ولې دې طرف نه مونږ کولای شو افغانستان ځوانانو ته د کار زمینه برابر کړې وای. تشکر به شما بر خواهیم گشت. آقای زازید، نهادها ظاهرا گفتند که اگر ما اجازه استخدام زنان را نداشته باشیم نمیتوانیم کمک های خود را به نیازمندان تحویل دهیم به شکل آنچنان که اونا میخوان. این حرف به خاطر توقف فعالیت هایشان به نظر شما چقدر توجیه پذیر است؟ دلته هغه اړتیا باید سړی به پام کې ونیسي. له بده مرغه موږ مجبور یو چې ځینې د دوی مرستې قبول کړو، د دوی لاسنیوي ته ضرورت لرو په دې شرایطو او په دې وخت کې. نو په دې اساس باندې دوی هم له دې مجبوریته ګټه پورته کوي او خپل شرایط وړاندې کوي. حالاندا چې شرایط باید د دوی فعالیت لپاره دلته موږ وړاندې کړو چې یعنې موږ په کومو شرایطو تاسو باید دلته فعالیت ولرئ. سمه ده، زه فکر کوم دغه شرایط او زما خپل تحلیل او انداده چې دوه طرفه اوسي. که چیرته دوی د ښځو کار غواړي نو موږ دلته باید یو څه په نظر کې ونیسو چې د ښځو اړتیا او ضرورت دلته څومره ده. که کله چیرته موږ د مرستو ویش هغه لړۍ ته سړی ور وګرځي نو هلته ښځینه هغه هم راځي چې هلته مراجعه کوي او هغوی ته مرستې تقسیمیږي. نو په دغه صورت کې سړی هم شرعي جواز نه لري چې هغوی سره هغوی ته کار وکړي، هغوی ته مرسته تقسیم کړي ورکړي. په همدې اساس د ژوند په نورو چارو کې همدارنګه نو ضرور دلته دا ده چې یو میکانیزم یو داسې میکانیزم ورته جوړ شي چې هم بهرنۍ موسسات دې ته مجبور نه شي چې کار ودرې، ځکه هغه همدغه بانو ته او دغه بانجوی ته ناست دي او هغه زموږ د غمه نه دي مړه. او نه موږ داسې شرایط او داسې هغه وزه کړو چې هغه زموږ د ملت ضرورت ته او هغه اړتیا چې موږ اوس له بده مرغه مجبور یو په بشري مرستو باندې متکیه کړې ده. نو په دې اساس باندې یو ګډ میکانیزم یو ګډ تفاهم ته ضرورت ده، لکه څنګه چې مزي صاحب اشاره ورته وکړه. موږ باید د هغوی سره کینو خبرې ورسره وکړو تر څو موږ یو هوکړې ته ورسره ورسیږو. که چیرته موږ له دې اړخه له خپل طرف نه پریکړې ورکوو او شرایط وضع کوو، هغوی له خپل طرفه داسې یو طرفه پریکړې کوي، نو په دې اساس باندې نه بیا جهان یو موخې ته او هدف ته رسېدی شي او نه موږ. ولی در کل فکر میکنید نیازمندی کار کردن خانمها به پیمانه ای است که فعالیت موسسات متوقف شود؟ زه فکر کوم دغه به یو بهانه وي، اما ضرورت شته په ځینو ځایونو کې چې ما مخکې ورته اشاره وکړه چې د ښځو ښځینه کارمندانو ته هم ضرورت شته. دا چې له یو ولایت څخه بل ولایت ته انتقال د ښځینه کارکوونکو دا د شرعي اړخه جواز نه لري، نو دا باید لوی سره مطرح شي. دا زموږ د دیني عقایدو سره په ټکر کې ده، دا زموږ له فرهنګ او کلتور سره په ټکر کې ده. او هیڅ افغاني کورنۍ د اجازه نه ورکوي چې دوی مثلا ښځینه کارمه د خارجي موسسات سره کار کوونکي باید یو ولایت نه بل ته انتقال شي. اما هغه څه چې مثلا موږ په یو میکانیزم باندې کار کول دي او یو هوکړې ته رسېدل دي، هغه زموږ ضرورت په دې ده چې موږ په داسې یو وضعیت کې او په داسې یو وخت کې چې اوس ژمی هم را روان ده، بشري مرستو ته نیازمند یو، په بهرنیو مرستو باندې اتکا هم لرو او خپله داسې څه نه لرو چې موږ هغه بدیل عوض کړو. ځکه چې موږ یو په داسې یو حالت کې نه یو چې د دوی دغه د مرستو هغه تشه موږ ډکه کړو. نو په دې اساس باندې ضرورت دې پېښېږي چې یو میکانیزم رامنځته شي د دوی او خیریه موسساتو سره له ملګرو ملتو
خپل لملګرو ملتونو سره له مرستندوی یوناما سره یون ډی پی سره د ټولو سره مونږ باید کینو خبرې ورسره وکړو او د دې لپاره اسلامي امارت په کار ده چې یو داسې بې طرفه کمیټه رامنځته کړي چې هغه په تخنیکي اړخ باندې په دیني اړخ باندې او په دې ټولو باندې دوی سره بحث وکړي او تر څو مونږ وکول شو هغوی ته یو قناعت ورکړو که داسې بې قناعت پرېکړې مونږ کوو او هغوی هم همداسې ردوي نو دا به زما په نظر باندې ټول بایه به ولس پرې کوي او دغه ټول زیان او تاوان ولس ته رسیږي. آقای مختار، به نظر شما با توجه به آنچه را که قبلا هم اشاره کردین در مورد اهدافی که در قبال کمک ها نهفته است، به نظر شما واقعا چقدر کمک ها در یک چنین شرایطی که افغانستان قرار داره برای مردم افغانستان مهم است و پیامد توقف این کمک ها چی میتونه باشه؟ اینجا چند موضوع بسیار مهم است. یکی که وقتی شما من هست یک مؤسسه خارجی در کشور خارجی کار میکنین، بله، اوتومات باید قانونی به کشور را مراعت بکنه. هر مؤسسه خارجی که در افغانستان باشه یا در کشور دیگه میره، مطابق قوانین اون کشور باید نرم و فرم و مقررات خود را آماده بسازه. اگر اینا میخواهد در افغانستان کمک بکنن، راه الترنتیو و بدیل برای هر معضله علمی است. ما اگر افغان ها نمیخواهند که خانم ها از یک ولایت به دیگه ولایت بدون محرم سفر بکنن، خوی حق دولت است و از طرف دیگه دین ما هم به ما اجازه نمیده. بله. اما راه بیرون رفتی قضیه، روی بیرون رفتی قضیه ای است که امارت اسلامی افغانستان و مؤسسات خارجی روی یک مکانیزم سوم کار کنه. اون مکانیزم سومی است که شما ببینید، مثال برتان میدم، در 30,000 NGO در بنگلادش کار میکنه، بله، و 30,000 NGO تحت قوانین بنگالی کار میکنه. هیچ یک NGO حضور نداره که خلاف قانون بنگلادش یا خلاف قانون هر کشور یا در افریقا یا در استرالیا در آسیا باشه نمیتونن کار بکنن. یک موضوع. موضوع دومی است که هر کمکی را که اینا مشروط میسازه، خودی نمی کمک بشری که شما مشروط میسازن خلاف قوانین بشری است. شما به کشور جنگ زده که شما ویران کردنش و استراتژی غلط شما او رو ویران کرد، خانه هایشان رو ویران کردین، مساجدشان رو ویران کردین، 20 سال حکومت تقلبی رو سرشان تحمیل کردین، با خلاف ارزش های یک دموکراسی غربی رو میخواستین تطبیق بکنین، کشور رو به خاک و خون کشیدین، به این لحاظ نقض حقوق بشر را هم انجام دادین، حال میخواین شروط را اتخاذ بکنین. قطعا ضروری است که در بعض پروسه ها در یونیسف، در شفاخانا، در بسیار مسائل به خانم ها ضرورت هست و باید در مؤسسات کار بکنن، اما در چارچوب مکانیزم و قانون نظام اسلامی که برش درست میکنه. یک موضوع دومی است که وقت ما میبینیم که شرایط افغانستان هست و شرایط افغانستان، بله، مردم بعضی یک خانواده است، مثل یک خواهر است، یک خانم است، بله، شوهرش شهید شده، بله، 5-6 تا فرزند برش مانده، کسی، بله، دیگر نداره، در یک مؤسسه کار میکنه. برازی باید امارت اسلامی افغانستان با مؤسسات رای بدیل و الترنتیو را پیدا بکنه که هم، بله، هم حفاظت از عزت آبرو و شرفش شوه و هم ما حفاظت از ارزش و دین و آیین خود کرده باشیم و هم یک لقمنان به این خواهر ما شبانه و روزانه بر اطفالش برسه. بناً ضرورتی است که مؤسسات خارجی، امارت اسلامی افغانستان روی یک طرح سوم کار بکنه که او طرح میتونه مؤسسات خارجی در افغانستان آزادانه کار بکنه. مثال برتان میتونم، در زمان جمهوریت بعضی مؤسسات کار میکردن که مردم را مسیحی بسازن، بله، و در غرب کابل ویدیوهایش هم هست و این فعالیت ها را هم داشت، بله، در غزنی کوریا مردم کوریا کار میکرد که اونجا مردم را به طرف نصارا، بله، دعوت بکنن. به این خاطر یک دولت اسلامی و یک نظام اسلامی، بله، در چارچوب حفاظت از دینشان، از آیینشان، بله، و از قوانینشان مجبور است که من حیث ناظر تمام فعالیت های
سایه ها رو و خصوصا فعالیت های مؤسسات خارجی رو باید زیر ذره‌بین خود داشته باشه و این حقی است که منافع ملی افغانستان برای ما میگه. شما ببینید چرا افغانستان بله. یک مثال برتان میتونم مختصر که وقتی اورون وقت هم و نخلم که تاسو دی نور و ملکونو دی نور و ملکونو تزی حالتا کلی تاسو یو سیم کارت راجستروی دولت خود پیش دی چیری سکه زک امنیت خپل امنیت لپاره کار کنی که مؤسسه خارجی هم راضی دولت پا غباد قطعا نظارت لری دی افغانستان لپاره ضرورت او اردین داده چی سمره کولی شی پر داس یو دریم تر هده کارو که چه هم ده خارجیان هم رسته مستراشی او هم مونگوشو کوله چه خپل دین، آین، ارزختونو، دودونو ندفاعو کو او هم داس یو چارپیریال مسایل چی چه اگه چارپیریال ده افغانستان ده ارزختونو، باورونو او اعتقادونو پر خلاف نوی. بله. تشکر آقای مختار و آقای احمدزی. شما سخنهای آقای محترم شنیدین. در کل از نظر شما میار نهادهای امدادرسان برای کمک به کشورهای مثل افغانستان چی است در مجموع؟ دیر امانان مختار سه واقعا که بحث رو که یعنی هر یو موسسه چی هر حیوات تا تنه افغانستان تنه هر یو حیوات تا چیزی یعنی دی طول و نده که چه سو وګړي اوسېږي د هغوی حد اقل هغه کوم عاید چې دوی اخلي کوم په مختلفو لارو هغوی عاید ترلاسه کوي هغه نړیوالو بنسټونو ته بېرته ورځي هغوی بیا په داسې یو هېوادونو باندې مصرفوي چې هلته نسبتا هغه وضعیت یا اقتصادي وضعیت لږ څه ناڅه خراب وي لکه افغانستان نو دوی هم په دې هغه باندې راغلي افغانستان ته ځکه یوې خوانه افغانستان کې تقریبا دا څلوېښت کاله جنګ تېر شوی دا به ومنو چې دلته ډیر زیات د کومکونو اړتیا لیدل کیږي چې باید د افغانستان له زیاتو خلکو سره په دې برخه کې مرستې وشي. بهرني نهادونه هم چې دلته راځي باید د هغه اړتیاو په لیدلو باندې افغانستان یا ځینې نورو هیوادونو ته ورشي چې ترڅو د هغوی اړتیا وګوري په کومه برخه کې دوی ضرورت لري. که چیرته لنډ مثال وایم که چیرته مونږه د بهرني هغه چې راځي هغه شرایط مونږ ته وضع کوي که چیرته مونږه بدون د شرایطو یعنی شرایط بدون د هغه شرایطو چې دوی وایي مونږه هغه څه دلته ترسره کړو په مختلفو برخو باندې سرمایه ګذاري دلته مونږ وکړو مختلفو برخې یعنی مونږه په افغانستان کې ډېرې زیربناوې لرو که چیرته همدغه نهادونه مونږه تشویق کړو په مختلفو برخو کې دلته سرمایه ګذاري وکړي له هغې طریقه مونږه د شغل ایجاد منځته راوړو یعنی شغل ایجاد کړو دا به زموږ لپاره یعنی هغه کوتاه مدت نه مونږه طویل مدت شکل ته لاړ شو یعنی په طویل مدت کې مونږه د افغانستان هر وګړي ته په هماغومره اندازه مرسته ورورسوو که چیرته مونږه دا په مختلفو برخو باندې سرمایه ګذاري وکړو دا کوم کومکونه چې مونږ سره کېږي ولې په تېرو وختونو کې کومکونه راغلي دي کومکونه پر داسې ځایو کې مصرف شوي چې مونږ حداقل هغه یو کال چې استفاده ترېنه شوې ده په دوم کال باندې د هغې نه عاید شتون درلودلی دی یعنی هغه ټول مصرف شوي دي باید مونږ یو میکانیزم بیرته هغه بحث ته راځو چې باید داسې یو میکانیزم جوړ شي. عاطف صاحب هم یعنی درېمه کړنلاره کومه ده که دریم بحث ته مونږ راځو په دریم بحث کې مونږ باید که کوم کومکونه چې مشروط بلل کیږي که دا غیر مشروط وو دلته باید په مختلفو برخو باندې سرمایه ګذاري مونږ ترسره کړو مونږ ورته حکومت باید هغه لارې ورته وښیي چې زه چیرته ضرورت لرم په کومه برخه کې زه اړتیا وینم په کومه برخه کې زما وګړي کولی شي چې دلته یعنی هغه کار ترسره کړي په دې برخه کې که مونږ چیرته سرمایه ګذاري کوو مونږ هم نړیوال ته قناعت ورکړی وي او هغوی به مونږ دې ته مجبورو چې ولی آقای احمدزی من سوال خود تکرار میکنم من میخوایم بدانم که شرایط کار یا فعالیت مؤسساتی که در کشورهای مثل افغانستان میان امدادرسانی میکنن شرایط از اونها چی است؟ آقای مختار قبلا اشاراتی داشتن که یک از باید مقررات او کشور را بپذیرن به نظر شما شرایط یا میارای این مؤسسات چی است که بیان در افغانستان به اساس او شرایط اینا باز کار کنن تا با توجه به او ما امروز بدانیم که توقف کارها موجه هستن یا خیر؟ مونږ که او گروه در بحرانی نمدغ موسسات که مونږ دواخل لکه ځینې موساد نمونه به یې نه اخلو چې هغوی فعلا کارونه درولي دي هغوی د زیاتره کارونو د اطفالو لپاره د تعلیم زمینه برابرول دي د خلکو لپاره د زیربنا د
کور زمینه برابر ور دی دی اقل لغه معیشت په ښه شکل سره یعنی ژوند په ښه شکل سره تر سره کی د ژوند اصول نغه التیاوی لومړنی التیاوی سی دی کور کالی دا شی ورته برابر ول دی د سره کو روغتیایی مسائل دی د هر دغه مسائل دی چې دوی تحقیق کړی افغانستان تر اغلی او دغه سرمایه گذاری دلته کړی چې دوی په هغه برخو کې همکاری کوي یعنی دا اصول لړیوال اصول دوی منلی والی مونږ کچیرته هغه قوانین بیرته کچیرته مونږ قوانین وضع کړي وي قوانین هم بیرته یعنی تغییر کړي وي نو مونږ باید دا ټولو نهادونو سره دا شریکه کړي وای چې په دغه اساس باندې په دغو شرایطو باندې مونږ شرایط قوانین تقریبا اوس هم د جمهوریت د وخت زیاتره قوانین په افغانستان کې پلي دي او هغه څخه کار اخیستل کیږي کچیرته دغه مونږ تعویزوو یعنی مونږ په دې کې تغیرات راولو د اسلامي ارشاداتو په اساس باندې کوم تغیرات پکې راولو په دینی په د افغانستان په برخه کې کوم تغیرات مونږ پکې راولو یعنی هغه فرهنګي تغیرات چې مونږ د افغانستان کوم یعنی مختلف فرهنګونه مونږ دغه په اساس کوم تغیرات پکې راولو دا باید ځای پر ځای کو ټول نهادونو سره مونږ دا وغږیږو دوی ته وړاندې کړو چې په دغه اساس باندې تاسو سید کومک کوي له افغانانو سره که په دغه اساس باندې مونږ سره مرکز دغه زمونږ شرایط دي که دا شرایط دو طرفه ومنل سنو مونږ په دې برخه کې ډېر کامیاب وو یعنی بریالي وو تر څو نور ډونران د دوی له طریقه مونږ افغانستان ته جذب کړو او که چیرته مونږ یو سره قوانین ترتیبو او هغه زموږ قوانین نه مني او هغه بیل دلایل مونږ لپاره لري بیا په دې باندې بحث سره وشي کینی یعنی شاید په همدې ورځو کې د نړیوال سازمان څخه کوم هیات هم افغانستان ته راځي که چیرته دغه هیات راځي یعنی دلته مونږ ته هغه لار دلته پرانیز بیا مونږ مخامخ ورته هغه خپل قواعد خپل رولز خپل قوانین ورته وړاندې کړو هغه څه وایي مونږ دا درک کړو په هماغه اساس باندې مونږ ورسره مخکې لاړ شو نو مشکله یعنی مشکله نه ده چې دا بحث حل نه شي په افغانستان کې آنچه خیلی مهم است به نظر شما که مطرح شوه با این نماینده که به نظر شما قرار است بیاد در روزهای آینده به افغانستان چی است اوس فعلا کار د انجونو پر سر باندې یعنی انجونو چې کار ته نه پریښودی دې پر سر باندې کار ځنډېدلی ده یعنی زیاتره نهادونو بین المللي نهادونو کې که چیرته مونږ دا بحث ورسره کوو نو مونږ صحیح د انجونو به هم پرېږدو کار ته یعنی دغه بحث باید مونږ ډېر جدي یعنی ونهنیسو باید د کلتور په اساس یې مونږ برابر کړو د دیني ارشاداتو په اساس مونږ انجونې برابرې کړو تر څو هغوی ته قناعت ورکول شو ځکه هغه خو هم داسې کسان نه دي چې یو بې منطقه وي دلته راسي مونږ سره بحث وکړي او زمونږ خبرې یعنی که چیرته مونږ ښه استدلال ولرو قوي منطق ورته وړاندې کړو د دغه انجونو لپاره مناسب چاپېریال د هغوی لخوا برابر شي او پاره اسلامي اساسات باندې برابر شي نو مشکل بنوي چې مونږ دغه بحث نور وخت کو یعنی دلته به دوی ته مونږه قناعت ورکړی تشکر و آقای اعزازی شما تداوم حکومت خو را بر افغانستان چقدر موثر میدونین و گام هایی که به خاطر تداوم همی کمک ها عملا برداشته شوه از طرف به نظر شما چی است معمولا بشری مرست خونه شي کولای چې دی بیوزله یا دی فقر غ مخنیوي مونږه پیوکو ځکه بشری مرستې لکه نوم نه چې پیدا دغه وخت کې چې بشر له بیړنیو پیښو سره مخ کیږي په هغه صورت کې مثلا لوږې سره فقر سره یا غربت سره یا مثلا طبیعي ناورینو سره مخ کیږي په هغه صورت کې بشری مرستې ترسره کیږي نو په موقتی حالت کې یا موقتی وخت کې لکه اوس چې افغانستان ورسره مخ ده او افغانان ورسره مخ دي په دې وخت کې بشری مرستې د افغانستان لپاره یو ضرورت یو نیاز ده او په دې وخت کې مونږ ورته اړتیا لرو ځکه چې بیکاری اوج ته رسېدل ده ګراب د بیکاری ډېر لوړ ده همدارنګه سیاسي وضعیت زموږ له جهان سره سم نه ده په رسمیت تر اوسه پورې نه یو پیژندل شوي همدارنګه مونږ له خپلو منابعو څخه ګټه نه شو اخیستلی نه ده مه اخیستې تر اوسه پورې لاسرسی ورته نه لرو داسې غټ پروژې چې افغانستان دپاره ضرور دي او په هغې باندې اقتصاد مونږ ورغوو اقتصاد په وغوړوو هغه پروژې په کار نشته او همدارنګه مونږ له تجارتي تاذیراتو او همدارنګه له بانکي تاذیراتو سره مخ یو نو په اوس کې ضرورت د افغانانو شته یو مهمه نقطه چې هغه دا ده چې نړیوال باید افغانستان ته د یو خپلواک هیواد په نظر وګوري که چیرته دغه جمله په عمل کې عملي شي او دوی د یو خپلواک هیواد په توګه دوی له افغانانو سره یا د اوسني حکومت سره کینی او خبرې وکړي نو ټول مشکل ورسره حل کیدای شي هغه په څه معنی که چیرته مونږ یو موسسې ته یو انجو ته په افغانستان کې د فعالیت اجازه ورکوو
نو هغه باید هغه سلسله شرایط او هغه مسائل چې زموږ له کلتور سره، زموږ له دین سره، زموږ له فرهنګ سره، زموږ له عنعناتو سره په ټکر کې نه دي، هغه باید ومني. هغه باید یو داسې هیواد په توګه چې د ملګرو ملتو غړی هیواد د مثلا د په نړۍ کې ژوند کوي، وګړي حق لري چې دیني او مثلا نورې ازادۍ ولري، نو که دغه ازادۍ دوی نه سلبوي، د یو خپلواک هیواد په توګه موږ ته ګوري، نو دغه مسایل باید موږ سره ومني. بعض شیان چې مثلا نړیوال مؤسسات په نوره دنیا کې کاروي او هغه مثلا هغه دولتونه حکومتونه ورسره مني، هغه د دوی د حکومتو او د مثلا د هغوی کار ده. هغه معیارونه چې دغه مؤسسات وضع کوي دوهګوني دي، یعنی هغه معیارونه چې دوی د دریمې نړۍ هیوادونو لپاره وضع کوي هغه متفاوت دي له هغه پرمختللو هیوادونو څخه چې هلته دوی فعالیت لري. هغه په دې معنا چې دریم نړۍ هیوادو ته دوی خپله معیارونه وړاندې کوي، دوی خپله شرایط وړاندې کوي، ځکه چې هغوی ضرورت لري، اړتیا لري، او د دې اړتیا په اساس باندې دوی خپل هغه استفاده جویي کوي خپلو مرستو بشردوستانه کومکونو څخه. نو په دې اساس باندې زموږ غوښتنه له نړیوالو څخه دا ده چې د یو مستقل او خپلواک هیواد په توګه له اوسني حکومت یا له افغانانو سره برخورد وکړي او هغه مسایل چې مثلا په ځینو شیانو باندې رامنځته کیږي هغه ورسره د همدې چوکاټ او ودانۍ په منځ کې حل کړي. بسیار خوب آقای زازی، علاوه بر آن چی که شما گفتین، ظاهرا شعارا برای است که ای کمک ها به مردم عام است و برای فقرا و مستمندا و افراد نیازمند هستند، در هر صورتش توقفی مشخصا جفا به حق مردم نیازمند نیست؟ دغه فقر او غربت چې نن ورسره افغانان لاس او ګریوان دي، دا د هغې جګړې ثمره ده چې تقریبا څلور نیمې لسیزې کې په افغانستان کې روانه ده، او دغه جګړه له بیرون څخه په افغانانو تحمیل شوې ده. کله یو زبرځواک او کله بل زبرځواک په افغانانو حمله کړې، افغانان مجبور شوي دي هم له ځان څخه دفاع وکړي، هم له ناموس او خاورې څخه دفاع وکړي. نو په دې اساس باندې تیر شل کلن بهیر هم همداسې و. هغه جګړه چې دوی په هر نوم پیل کړې وه او هر نوم یې ورکولو، نامشروع جګړه وه، او دلته هغه جګړه د افغانانو دپاره یو غمیزه وه، یو داسې غمیزه وه چې اوس هم هغه ناصرونه نه دي ټپ شوي، او دا په راتلونکو لسیزو کې هم تر ځایه چې معلومیږي هغه درمل نه شي. نو په دې اساس باندې نړیوال مکلف او مسؤلیت لري چې زمونږ هغه جګړه چې دوی په مونږ باندې تپلې وه، زمونږ اقتصاد خراب کو، زمونږ زیربناوې ونړولې، همدارنګه مونږ ونه توانېدو چې خپل اقتصاد لپاره کار وکړو، مونږ ونه توانېدو چې هغه بنسټونه او نهادونه چې مونږ ورته اړتیا لرو او زمونږ اقتصاد ورته اړتیا لري تر څو مونږ اقتصادي خودکفایت ته ورسېږو هغه ورغوو. نو په دې اساس باندې دوی مسؤلیت لري، یو نړیوال بنسټ، یو نړیوال نهاد چې ځان ته د بشر اخوت نوم ورکوي، د بشري اخوت له مخې دوی دغه اساس بنسټ کوي او شعار هم دغه وي. څنګه کېدای شي دغه د یو معمولی خبرې په اساس باندې دوی خپل دغه ټول مسایل شاته پرېږدي او راشي او دغلته هغه خپل فعالیت ودروي؟ نو په دې اساس باندې دغه له شک پرته جفاره د افغانانو په مقابل کې، ځکه چې مسؤلیت لري. په عین زمان کې زموږ حکومت هم مسؤلیت لري چې د ټولو عرفو او عنعناتو په رڼا کې له ملګرو ملتو سره چې ځان یې غړیتوب غړی هم بولي او هغه د دنیا سره ځان شریک هم بولي، تعامل هم ورسره کولو ته تیار دي، دغه مسؤلیت لري چې دوی د خپلو ولسونو هغه اولیت ضرورتونه په پام کې ونیسي او د هغوی په رڼا کې دوی پریکړه او فیصلې وکړي. تشکر آقای مختار. در حد شایعه گفته های وجود دارد که قرار است کمک ها از طریق کشور دوم به افغانستان برسن یا پروسه شود. اگر قرار باشه که از طریق کشور دومی کمک ها صورت بگیره، این چی گونه ممکن است و با چی میکانیزم ممکن است این کار صورت بگیره، در حالی که در افغانستان عملا کدام ممانعت وجود ندارد مبنی بر فعالیت مؤسسات یا نهادهای امدادرسان؟ یک خو اینمی شایع است، هنوز روی شایع نمیتونیم نظر داده باشیم. اگر فرضاً چون این کار شبه، چون این کار خلاف منافع ما و خلاف قوانین بین المللی است. افغانستان یک کشور آزاد و مستقل هست. هر کشور میتونه مستقیم با امارت اسلامی افغانستان وارد گفتگو شود. کشور سوم یا دوم از آدرس افغانستان گپ زدن یا حرف زدن یا مسائل را مطرح کردن خلاف وجود افغانستان هست. و هر کشوری اگر خواسته باشه که مؤسسات نمایندگی بکنه و از او آدرس در رابطه با افغانستان صحبت بکنه، این هم خلاف مردم ماست، خلاف منافع ماست، خلاف قوانین یک کشور آزاد
و مستقل است. موضوع دومی است که مؤسسات خارجی به دو اصل بین المللی مراجعه بکنه. یک اصلی از زمانی که مثال بسیار مختصر براتان بتوم، یک کسی از یک کشور پرواز میکنه به کشور دیگر میره، به این مجردی که در فضای از کشور داخل میشه یا در زمین اون کشور پای خود را میگذاره، قوانین اون کشور سرش نافذ است. بله. هر مؤسسه خارجی که می یه قوانین اینجا وجود داره. اگر من در ایالات متحده آمریکا یا لندن سفر میکنم، قوانین لندن و قوانین ایالات متحده آمریکا به سر من نافذ است. بله. و هر کشوری که در هر کشور یا هر مؤسسه که در افغانستان میایه، قوانین افغانستان به سرش اتومات نافذ است. یعنی امارت اسلامی افغانستان حق داره در چارچوب منافع ملی، امنیت ملی خود هر کس را مورد بازپرس و بررسی قرار بده. پس تو احترام گذاشته نمیشه به این قانون افغانستان؟ متوجه صحبت تا نشدم. گفتم پس چرا احترام گذاشته نمیشه از طرف مؤسسات مبنی بر تصمیم امارت اسلامی؟ این که احترام گذاشته نمیشه بحثش جدا هست. بله. اما این اینجا یک جغرافی هست به اسم افغانستان و یک نظام به سرش حاکم است به اسم امارت اسلامی افغانستان. اگر ایالات متحده امریکا هم بخواه که در افغانستان سرمایه گذاری کنه، مجبور است با می حکومت محلی که اینجا هست، یعنی امارت اسلامی افغانستان، سان وارد گفتگو شود. اینجا یک فکت علمی بود من میخواستم اینو مطرح بکنم. اینکه دنیا در حال افغانستان چی طرح داره و پالیسی ایالات متحده آمریکا در رابطه با افغانستان چی است، پالیسی همسایه‌ها در رابطه با افغانستان چی است. دو موضوع را باید ما از لحاظ استراتژیک مطرح بکنیم. بله. کشور ایران و پاکستان در عمق استراتژیشی است که افغانستان یک کشور بی‌سواد باشد، افغانستان یک کشور مصرف کننده باشد، یک مصرفی باشد، افغانستان یک کشور باشد که با اینا هیچ وقت مقابله نکند، و افغانستان یک کشور باشد که سیاست خارجیش، یعنی سیاست خارجی افغانستان، کابل تحت سیاست خارجی اسلام آباد باشد. این حال وقتی که ما به عمق استراتژی همسایه ها مراجعه میکنیم و او رو مطالعه میکنیم، اینجا ضرورت است که ملت ما ملت تحصیل کرده و درب پانتون و مکاتب بروی دوشیزه ها و مردای افغانستان قطعا باز شود، حتی تعلیم برشان مفت شود، به خاطر که شما وقت استراتژی کشورهای همسایه را در قبال خود میبینید که بنهای استراتژیشانی ای است که افغانستان باید یک کشور بی تعلیم و بی تحصیل باشه. تو جزرایی نداری که درب مکاتب و پانتون ها را بروی مردم و ملت خود باز بکنی و ایر منافع ملی افغانستان برات میگه. یک موضوع. موضوع دومی است که شما اگر به مؤسسات خارجی به شکل عمیق و دقیق متوجه شین، شما ببینید یک موتر یک دلار میخره. بله. رئیس از اون مؤسسه یک خارجی است، 20,000 دلار اون تنخواه داره. بله. یعنی در مجموع مصارف اگر یا به افغانستان 200,000 دلار میخواد به یک مؤسسه کمک کنه، 100,000 دلار اینو مصارف خود میسازه. به این خاطر امارت اسلامی افغانستان در دفاع از ملت خود و مردم خود باید یک ترانسپرنسی، بله، یا یک شفافیت و یا یک نظارت را به سر تمام مؤسسات داشته باشه، و همی نظارت مؤسسات را تنها نی در افغانستان، در بسیار کشورهای جهان است. مثلا در سومالیا 6 میلیارد دلار اونجا سرمایه‌اش مؤسسات این جی او اونجا رفتن کمک کردن، در 6 میلیون دلار میلیارد دلار 4 میلیون دلار از رو پس فرار کردن. به این معنی در نظام جمهوریت هم اگه شما متوجه باشین، یک عسکر آمریکایی مصرفش به 30,000 دلار میرسید، یک بوتش 500 دلار قیمت داشت، اونمو رو هم حساب میکرد میگه ما در افغانستان قدر مصرف کردیم. به این خاطر برای نظام اسلامی و امارت اسلامی افغانستان ضرورت است، این وجیبه است و این نظام ماست، یا باید یک قدرت و یک تیم نظارت را بر سر تمام مؤسسات داشته باشه. تشکر. جز سوال دوم شما اگر من اجازه بدین که در این روشنی داشته باشم، ما میخواهیم که تمام افغان ها
و کسانی که در مؤسسات کار میکنند کار بکنند خود تحت قوانین افغانستان. بله. یعنی اگر امارت اسلامی و نظام ما نمیخواهد که یک دختر افغان بدون بله. محرم از کابل تا قندهار، هلمند، فرا و مزار سفر بکنه، و این حق ارزشی ماست، حق دینی ماست، حق تاریخی ماست. برخلاف فرهنگ و کلتور خود هیچ مؤسسه را اجازه نمیتیم که در افغانستان کار بکنه. بله. ولی راه بیرون رفت شمی نیست که ما تمام مؤسسات را ببندیم. بله. و از طرف دیگر مؤسسات خارجی تمام دلایل را کراهه میکنن برخلاف تمام امو قوانین هست که ملل متحد یا انجیو های جهانی میگه. مثلا یک بله. بند شما بر شما میگن که بفرمایید هیچ مؤسسه خارجی در یک کشور کار نمیتونه تا با حکومت محلی در ارتباط نباشه و قوانین اونا را نپذیره و مطابق قانون اونا خود عیار نسازه. پس بهانه‌گیری در این رابطه درست هم نیست و خلاف حقوق بشر است. حقوق بشر را بله. همین 30 ماده حقوق بشر را که در افغانستان شما ببینید بندشون مو کشورهایی که از سیولایزیشن، تمدن، دموکراسی، حقوق بله. بشر، آزادی بیان، مدنیت، دموکراسی حرف میزنن، همی 30 بند حقوق بشر را بند به بند در افغانستان نقض کرد. اطفال افغانستان را نکشتن بله. و سر خانه هایشان بم ننداختن، بزرگانشان زندانی نکردن. شما برین از زندان بگرام و پل چرخی جنایت اینا را برین جرایمی را که خود عساکر امریکا انجام داد، حتی شبانه در جلال آباد بیرون می شدن برای شکار، اطفال افغانستان را شکار می کردن و می زدن. این ما نمیگیم، تو تمام راپورهای بین المللی حالا بیرون شدن که در شما ببینید هالند اعتراف میکنه که در افغانستان جنایت بشری صورت گرفت. لندن میگه که ما باید غرامت بپردازیم. خود محکمه استرالیا اقرار میکنه که در افغانستان جنایت بشری صورت گرفت. فینال اونمو مردم میایه به شکل مؤسسات در رابطه با بشر افغانستان حرف میزنه. بهترین گزینه چی است که ملت ما را و مردم ما را و نظام ما را و قوانین ما را مورد احترام قرار بده و ما حق داریم در چارچوب منافع ملی خود و در چارچوب امنیت ملی خود هر مؤسسه خارجی را مورد بازپرس و زیر ذره‌بین ملت خود و قوانین خود قرار بدیم و هیچ خلاف قوانین بین المللی هم قطعا نیست. تشکر آقای مختار. و آقای احمد زی، به نظر شما بدیل مناسب به کمکایی که فعلا در افغانستان می آمد یا ادامه داشت داریم؟ در صورتی که توقف کنه؟ که مونگا یعنی اقتصادی وضعیت تو گرو یعنی حکومت کې ما غا توان نشته چې حکومت زمونږ بدیل وي دی لپاره او نو خصوصي سکتور زمونږ په دومره کلونو کې دومره تقوی شوی چې بدیل نه مونږ یعنی بدیل وګرځو. ولې دوی سره باید مونږ بحث وکړو؟ یعنی بدیل شتون نه لري، ولې باید مونږ دغوی ته قناعت ورکړو؟ یعنی په خپلو هغو اسلامي او دینی او کلتوري بحث باندې مونږ دوی ته قناعت ورکړو تر څو مونګه دا کوم کوونکونه چې دلته کیږي. ځکه دا که مونګه دا تیرو کلونو ته جګړې هر څه مونږ څخه اخیستې دي، یعنی مونږ بل بدیل لا نه لرو چې مونږ داسې یو قوي هیواد اوسې اقتصادي پرمختګ مونږ درلودلی تیرو کلونو کې چې له هغه ذریعه مونږ وګورو، یعنی بدیل لارې ورته وسنجوو. همدغه کومکونه یوازینۍ لار ده چې هغه بیچاره چې زوی شهید شوی، هغه پلار چې زوی شهید شوی، ورور شهید شوی، د کور سرپرستونه لري، دغه یو بدیله لار ده چې مونږ د هغوی کورنۍ تغذیه کړو. حداقل مونږ وکولای شو یعنی د هغه کوتا یعنی کوتا وخت لپاره مونږ د دوی لپاره مونږ یو څه برابر کړی وي تر څو دوی ژوند تیر کړي. یعنی باید مونږ په دوی ته قناعت ورکړو او دغه دوامدار اوسیږي. بسیار تشکر. فرصت ما اندک باقی مانده. آقای احمدزی، پیشنهادتان هم بگوین به خاطر حل این مسئله. څو پیشنهاد لرم. اول باید بحث ټول په
داخل کې چې کوم قوانین دي دا باید تغییر شي او د بهرنۍ هوادونو سره شریک شي. په دغه قوانینو باندې مونږ کولای شو هغه بهرنۍ ډونران دلته راشي سرمایه کومکونه مرسته وکړي. بهرنۍ هوادونه باید زمون قوانین دلته زمون د حکومت قوانین باید ومني او د امغه پرانا کې دلته فعالیت تر سره کی په کومکونو کې شفافیت منځته راسي. د ځنه چې یو کور ته په میاشت کې 15 کومک راسيږي یو کور ته په میاشت کې نه راسيږي په دلته شفافیت شتون ولري. د شفافې پروسې له طریقه مونږ وکړل شو چې کومکونه په ټول افغانستان کې په ښه شکل سره کورنۍ چې نیازمن دي هغه ته په ښه شکل سره ورسو. او بل باید د دولت لخوا مناسب چاپیریال یعنی د وګړو لپاره د تحصیل حق چې د تعلیم حق چې د غوړ کول شي تر څو مونږ وکولای شو یعنی دغه نقطه کې چې مونږ ضعف لرو د پښتو کې زړه تقویه کوو مونږ افغانستان له نړۍ سره سیال کړو. تشکر. و آقای اجازه نظر شما را میشنویم چی باید صورت بگیره تا هم ارزش‌های اسلامی برآورده شوه هم شفافیت تامین شوه و هم کنار بیم و کمک ادامه پیدا کنه؟ په مجموع کې په ټوله کې مونږ له دنیا سره په سیاسي لحاظ په ولانجه کې قرار لرو تر څو چې مونږ دغه سیاسي غوټه خلاص نه کو او دنیا سره دغه سیاسي معامله حل نه کو نو هم به همدغه بشري مرستې په مونږ سیاسي فشار وي هم به د بعض نجونو مکاتب وي هم به پوهنتونونه وي او هم به د دې نه نور ورته نور مسایل هم راپورته کیږي تر څو چې مونږ دنیا سره دغه سیاسي مسله یو طرف ته نه کو او هغه حق چې په دنیا کې مونږ لرو چې د یو هیواد په توګه د یو مستقل او خپلواک هیواد په توګه باید واوسیږو هغه سیاسي مشروعیت هغه ترلاسه نه کړو نو فکر کوم چې دغه مسله به همداسې وي. په لنډ مهال کې په اوس کې مونږ یو ډیالوګ ته اړتیا لرو چې دغه نهادو سره وکړو او دغه ضرورت چې مونږ په بشري برخه کې دنیا ته لرو دغه رفع شي او په عموم کې باید مونږ دغه سیاسي مسله له دنیا سره یو طرف کړو. آقای مختار در 20 ثانیه پیشنهاد شما را میشنویم. پیشنهاد زما پیشنهاد داده ای چې د افغانستان اسلامي امارت یو متوازن بی طرف او بی پرې سیاست ملی او نړیوال تعریف ولري تر هغه وخته پرې چې افغانستان د خپلو ملي منافعو تعریف ونه لري د ګاونډیانو سره د خپلو روابط او ملي منافع په رڼا کې تعریف ونه لري افغانستان د انزوا نه وځي. افغانستان ته ضرورت ده چې د یو متوازن نړیوال سیاست تعریف دی ولري د جیوپولیټیک او هایډروپولیټیک جغرافیه لرو خو د لحاظ متوازن او بې طرف سیاست د هیشمونیکو قوتونو په منځ کې د افغانستان د ملي منافعو لپاره مؤثر مفید او اغیزمن دی. د مؤسساتو لپاره دریم بدیل دا دی چې امارت اسلامي افغانستان من حیث یو ناظر پر مؤسساتو باندې واوسیږي دا زموږ نړیوال سیاسي او د افغاني قوانینو تر سیوري لاندې مو حق دی. د نجونو تعلیم د افغانانو حق دی. زه په باوري یم چې امارت اسلامي افغانستان به د خپل ملت غږ واوري او پر داسې فرمانونو باندې بیا تجدید نظر وکړي کوم فرمانونه چې د افغانستان ملت انزوا خوري. بسیار زیاد تشکر از حضور هر سه مهمان. دکتر حاتف مختار رئیس مرکز بین‌المللی مطالعات استراتژیک افغانستان، آقای هیواد زازه کارشناس مسائل سیاسی و آقای عبدالله احمدزی کارشناس مسائل اقتصادی از حضورتان سپاسگزارم و همچنان از شما بینندگان گرامی نیز سپاسگزار هستم. تا برنامه دیگر خدا نگهدار.